اے نبی علیہ السلام به برته الله ورته پنځه منځونه کمول چې بیا برته موسی علیہ السلام به بیا واپس کو چې کله بیا پنځه منځونه پاتې شو او راغه موسی علیہ السلام لره نو موسی علیہ السلام ورته فرمایل وی دا پنځم زیات دي لاړ شو چې په دې کې درتم کمی وکړي نبی علیہ السلام ورته فرمایل ای زماروره نور مال شرم راضی مال حیا راضی چې زه الله تعالی شم چې دا پنځم زیات دي دام کم کا نور مال حیا راضی زه نشم چې الله ته نور درخواست نشم کولی چې دا پنځه کم کا دا ورته نشم ویلې او را روان شو د موسی علیہ السلام نه چې څنګه را روان شو د بری نو تاواز شو و ای زما محبوبه منځونه پنځه دي خو ثواب د 500 دی منځونه پنځه دي خو ثواب د 500 دی زما خبره نه بدلیږي زما خبره نه بدلیږي اول مې درته 500 ولیم دک منځونه به 500 یعنی ثواب به د 500 امت ته دی وایا چې کوي 500